والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فدي مباركة قصيدك القصيدة الحائية تبديك عقيدة أهل السنة والجماعات عقيدة السلفيان أو دا أهل الحديث أو دا فرقي عقيدة بك بين شويلة جاغيتة ولكي الفرقة الناجية أغا فرقة جاغة دا قيامك بورز كامياب دا بيطول فرقوك دا غي عقيدة بك بين دا دي دا بارشي يو مسلمان تبتي چی دے بسا عقید ساتی نو خبر دا صحابہ کرام و ببارک روانو پس صحابہ کرامو کی بیا دا خلفای راشدین و تذکر شیو او بیا دا عشر مبشر چی کم دی و انہم لرہت لا ریب فیہم على نجوب الفردوس فی الخلد تسرحو فی الخلد تسرحو او دا خلق دی چی دوی تر جنت زیر شوی دی او پا جنت کی مزی کی سعید و سعد و ابن عوف و طلحة و عامر و فهر و الزبیر الممدح سعید بن زید سعد بن ابی وقاس عبد الرحمن بن عوف طلحة بن عبید اللہ ابو عبیدہ عامر بن الجراح أو الزبير بن العوام رضي الله عنهم أجمعين لدي تذكير الشيوة بداغين بعد ناظم رحمه الله وسبطي رسول الله وابن خديجة وفاطمة ذات النقاء تبحبح أو دون وسيدة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويجي خاص کرد دوی تذكركم جلو جد خلقه وابن خديجة أو ده خديجة رضي الله عنها دوزا من وفاطمة ذات النقاء تبحبه أو آغا فاطمة جي آغا باك زنانوة وشت صفاتي تبحبه نوي دوي تذكركوي أو دوي خصفات بينوي او خدیری بینوی نو پرون منگ دا خبر شروع کردی و او دا دی بارکی باز خبری شیوی و سبطی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دون وسی نو نن بدا خبر پورا کھو کم چی منس کی پاتی شیو و بیا پا دی پسی وی چی وعائشتو وعائشة أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به ثم امنحه أو دغشا عائشة جغ أم المؤمنين ده أو زمنجا ماما جغ معاوية رضي الله عنه إذا تمن خلقوا إذا وجدت خلقوا ندي يسوك سانو ببارك إن شاء الله ننخبركو كوخونو بوربيكو كوخنونو سی سبت انشاءاللہ بیان کو نو خبر آخری خبر دا حسن و دا حسین رضی اللہ عنہ ببارک روانا بس خبری شیوی و بس پاتی نو حسین رضی اللہ عنہ ببارک منگوی چی اگا کشرو او حسن رضی اللہ عنہ مشرو او اگا قبل خلافت چاہتا پر خودو معاوی رضی اللہ عنہ او پاغ کال بانی طول مسلمانان یوزی شیو او حدیث کی دغیت اشاره و منگا حدیث ذکر کردو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او زمان دا زوی سردار دے او دا دل سب اللہ دا مسلمانان پا منسکی سلح راوی حسین رضی اللہ عن چی کل معاوی رضی اللہ عن وفات شو ناغ خلافت خپل زوی تا پریخو یزید ابن معاویہ دلتا مفایده بین کرده و چی یو یزید ابن ابی سفیان ده ده معاویه رضی اللہ عنه رور ده صحابی ده
او یو د ده زوی ده یزید ابن معاویه ده ته دا فایدم ده چې یو انسان د تره نوم یښودی شي دی کسې حرج نشته اگر که دا پښتو په معاشره کې خو دومره عیب یې ګڼي چې په کلي کې کم کسی او نوم یښودی ته به دغه نوم نه ږدي نو دا اوس که داسې ووایي اگر که دام ناروا به ورته نه وایو خو داسې به ورته ووایو که زه عرف مطابق ووایي چې صحیح نه دي یو صحیح شو د تره نوم مه ږدي د ماما نوم مه ږدي ځکه چې دا کور کې دي مشران دي اوس دومره چې کلي کې د پلاني مشر نوم د پلاني مشر نوم دا نوم څه په ټیکه خو یې نه دی اغست او نه دي کې څه بې ادبي شتي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زامنو تذکیره به راشي د یو زوی نوم عبدالله دی او د پلار نوم یې هم عبدالله دی نو د پلار نوم یې زوی له یخو دی د نوسي او د نیکه نوم یو شان دی نو په دې کې څه عیب نشتي او نه په دې کې څه بې ادبي شتي الغرض کله چې یزید ابن معاویه رحمه الله ته خلافت پاتې شو نو کوفی والا حسین رضی الله عنه راګره وکړو هغه بیا ګټه کیسه ده زه هغه کیسې له نظم ځکه چې هغه رانه بیا یو څو بینونه رانیسي او بیا د کربلا په ځمکه باندې حالانکه حسین رضی الله عنه د جنګ دپاره نه وتلی حسین رضی الله عنه تلی وایي زه ځم د یزید سره روغ کوم بیعت وسره کومه خو منځ کې منافقان او دا خلک رادن نه شو او بیا لښکر د عبید الله ابن زیاد دوی راولګېدو او د سره جنګ وکړو د کربلا په میدان باندې او حسین رضی الله عنه ظلمن شهید کو حسین رضی الله عنه ظلمن شهید کو یزید عبید الله ابن زیاد ګورې دې دپاره نه ولېږلی یا نور چې د هغه سره کوم کسان وو چې تاسو لاړ شئ او حسین شهید کړئ دې دپاره نه و رالېږلی بلکې دې دپاره رالېږلی وي تاسو لاړ شئ وګورئ چې دی څه وایي د ده څه مطالبات دي کله چې هغه خپل مطالبات دوی ته بیان کړو دوی په منځ کې خو یېره راغلی چې یاره دغو کسان روغېږي یزید او حسین رضی الله عنه څه کېږي روغېږي د خو صلح را روانه ده نو هغه خبیثانو صلح پرې نه ښوده او د حسین رضی الله عنه سره ظلم وکړو او هغه شهید کړو په دې باندې بیا یزید ډېر څه خپه و او د عبید الله بن زیاد په باره کې یې ده وویي او د دې ټولو په باره کې یې ده وویي چې لعن الله د الله لعنت دي په هغه چا باندې چې حسین رضی الله عنه شهید کړی عبید الله بن زیاد یادو نو که چرته وي د ده نسب وې نو نه به یې وجلی حدیث کې اشاره دې ته هم کوي چې دا عبید الله بن زیاد چې دی د ده د پلار نوم دی زیاد ابن ابي زیاد زوی د چا زوی د خپل پلار نو زیاد ابن ابي ابن ابي دې څه مطلب شو خپل پلار نو ځکه وي د ده پلار نه و معلوم او نسب نه و معلوم وی که نسب وی نو بیا دې د خپل تره زوی څنګه وژني ولې حسین رضی الله عنه د ده تره زوی دی څه نه دې چې خو د تره زوی نه دی خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او حسن حسین دا ټول بنو هاشم کې دي او یزید معاویه او دا ټول به یې چې برزه عثمان رضی الله عنه دا بنو امیه خاندان کې دي او بنو امیه او بنو هاشم دواړه په عبد مناف کې د عبد مناف زامن دي دواړه هاشم او امیه دا د عبد مناف زامن دي او بیا هغه په قریشو کې او داسې دا سلسله ده نو په غټ قوم کې دا ټول یو دي ټول قریشیان دي نو هغې یزید مقصد د خبرې دا و چې یزید د حسین رضی الله عنه په شهادت باندې راضي نه و او ما دا نه غوښته چې دی شهید کړی شي دا خبره صحیح ده چې هغه د حسین رضی الله عنه سره چې کوم خلک وو د هغوی ډېر اکرام کړی و خپل کور ته یې راغوښتی و خپل ځي ته یې راغوښتی و په جړا شوی مو لکه علی ابن الحسین د حسین رضی الله عنه زوی علی هغه ته یې دا ویلي وي که ته غواړې موږ سره اوسېږه که ته غواړې مدینې ته ځې مدینې ته به دې ولېږو هغه وینه زه مدینې ته ځم نو د هغوی ډېر قدر او احترام کړی و او دا خبره
دروغ د شیګانو چې د زنانو سره ولې زیناګانې وکړې او سر یې ولې په نیزه کې ننویستې او د حسین رضی الله عنه هغې دغه شان نیولې او هغې ته کتو او خاندلې دا ټول هسې د ځان نه خبرې جوړې کړې دي. خو پکار دا وه لکه یزید باندې دا نیوکه خلک کولی شي چې پکار دا وه چې یزید دغه قاتلانو له سزا ورکړی وي، نو صرف هغه دا وي چې زه په دې راضي نه یم او نه ما دا ویلي او په دې د خفګان اظهار وکړو بس. دومره پکار وه چې دوی له سجل کړی وی، دوی له سزا ورکړی وی. تاسو څنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوسی شهید کوئ او بیا په دې طریقې سره شهید کوئ او پریم نه خودو ما سره خبرې ته هغه وي څه هغه څه نه وي، دا خبره پکار وه چې شی ملاو شی وی زما سره. دته دا فایده یاده کوي د یزید په باره کې خلک په درې ډلو کې تقسیم شوي. د یزید په باره کې خلک په درې ډلو کې تقسیم شوي. یو هغه دي چې یزید ته کافر وایي او دا شیګانو روافظ دي او څوک چې د هغوی په لار روان دي. دویم هغه دي چې هغوی پکې سمه غلو کړې ده، لمنډه صحابي ته جوړ کړی دی، بلکې بعضو خو لمنډه د پیغمبرۍ درجې ته رسولی دی. درېیم قول چې کم منځني دي نو هغوی دا وایي چې یزید د مسلمانانو په بادشاهانو کې یو بادشاه و، نیکیان یې هم شتي او بدیان یې هم شتي. نو دا بنیادي درې فرقې شوې. یو څه کوي یزید ته کافر وایي، دویم یزید په محبت کې غلو کوي، او دریم وایي دا د مسلمانانو یو بادشاه و، ګناهونه یې هم شتي ښه کارونه یې هم شتي. بیا دا درېیم قول والا دوی په خپله بیا په درې قسمه دي. یو دا کوم چې دا وایي چې یزید بادشاه و، د مسلمانانو یو بادشاه و، ګناهونه یې هم شتي ښه کارونه یې هم شتي. دوی بیا په خپله په درې قسمه دي. یو فرقه هغه ده چې په یزید باندې لعنت وایي. دویمه فرقه هغه ده چې د یزید په محبت کې لګي تقریرونه او فضایل او دا بیانې، او درېیمه فرقه هغه ده چې هغوی توقف کړی دی وي نه بلعن تعن وایي او نه یې صفتونه کوو، معاملې الله ته سپارلی شوې. نو ګوره هغه فرقې خو ختمې دي، غټ تقسیم چې ما کوم هغه ګمراه دي. ادوا اکمی چې کافر کوي دم په غلطه دي، اکم چې دومره غلو کوي چې صحابه کرامو بلکې پیغمبرۍ درجې ته رسي دم په غلطه دي. مسله اهل سنت والجماعت کې دنه ده. یو فرقه په لعنت وایي، دویم څه کوي مدح بیانوي، صفتونه بیانوي، او دریم توقف کوي. کوم چې لعنتونه وایي دا په غلطه دي. حدیث کې راځي په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې لعن المؤمن کقتله، مؤمن باندې لعنتونه ویل دغه دسې دي لکه د مؤمن وجل. مسلمان خو که نه یزید مسلمان و که نه مسلمان و څنګه مسلمان ته په هغه باندې لعن تعن کې؟ مسلمان به خو لعن تعن نه دی روه. دویم هغه چې هغوی بیا زیاتۍ کوي، دومره مدح ولی بیانۍ چې کومې غلطیانې دي شوي دي هغې ته هم غلطیانې نه وایي، او حالانکه دغه نه غلطیانې شوي دي. دا خو واضحه خبره. نو درېیمه فرقه هغه ده، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله او ډېرو محققینو دې له ترجیح ورکړې ده چې یزید د مسلمانانو په بادشاهانو کې یو بادشاه و، لهو حسنات و لهو سیئات، دا ښه کارونه هم شته او بد کارونه هم شته. نو نه پسې بدې ردې وایو
ولا نمدحه نول صفتناك ها كم فزايلي جسابيتي اغا بينول ايش انسان نده قول من زنيري خلاصة داش وقورا يزيد مسلمان دي ديك غشك نشتي ده كفر تابه بمغن لغو كي وسره ده يزيد ظلم ثابتون كي بالپرس كي ثابت كي او ده غلطين پا دي سرا كافر كي هنا كن زيد نزيد سشو ظالم شو نو يزيد رحمه الله كافر نده دوهم لعنتون بنوائيو فمنبرونو بان الله عن تعن كول پا يو مسلمان باندي او دو مسلمانانو پا يو باچا باندي دا غير مناسب کار دي ها دومر غلوم نکو داغا پا محبت کی چه بس لگئی و فضائل پا مخا بینو و فضائل بینو او دیسی دی خلقو ترخ کارکو چه دن سر سخطان دشی دام غير مناسب دي نسبه وای وای دیسی یزید مسلمانو ده مسلمانانو با بچانو گیو بچاو خکارو نیمشتی غلطیانی تیم شویدی او چی کلی او مسلمان مرشی او دیر توحید پا عقیده بندینا اخو موحیدو بلکه ده مسلمانو ده پار جهادو نکلی جنگو نکلی ده مسلمانو مشر پاتی شوید وز ده کوتاهیانی کلی ده غلطیانی تی شویدی معامله ده اللہ سرده معامله ده چه سرده اللہ سر خو ماو تال دا ندی روا چی منگ پا مجلسونو بندی پا مجلسونو کی دا تسکری کو لعن تعانو بلکه دا آغا خلق دا خبری کی چی اگر دا شیگانو دا تاریخ نمتاثرش شیگانو چی کم تاریخ جوڑ کلے او دی بیانی دا عاشورا کی و پا دی ورزو کی دا 90% دروگ دی دا 90% گوره ما لگوی 90% دروگ دی دزای نبی کسی جوڑ کری دی مطلب سمخ کی ہوئی چی صحیح خبر داری چی یزید رحمه اللہ دو حسین رضی اللہ عنہ دا قتل امر ندے کرے دا عبید اللہ بن زیاد خبر کار کرے او کمو چی دا کار کرے دا منگو تا ظلم وائیو منگو تا ظالمان وائیو منگو تا اللہ دشمنان وائیو خو یزید خود دا کار ندے کرے ها لکه ما خیصه باوی چی یزید لپکار وی چی دوی لسه ور کرده وی سزای ور کرده وی خلکو تا خوله خدوم رده چی یزید بانی لعن تعن او آغا تا کافر ویل داده و مسلمان یو صحی مسلمان طریقه نیشی گیره بزمگ پختنو دا خبر مشوره کرده چی سوک ظلم که دستم دا یزید زویده او دا یزید نوم و تا دیر دغخ کاری بد نوم و تخکاری ما پرون تا استدوی چی دا یزید یوازی دی نوم خونه دی و تا دی اتر چی دا یزید ابن ابی سفیان اصحابی دی بل نورم صحاب کرامو کشتی غر علماء دا امت دیسی تیر شوی دی جاگوی نوم یزیدو نو یزید نوم سکار دی لکه زمانو مسحاق تا یوز ظلمو کم نو زمان دا نوم پا دی که سکار شو چی بے سڑے ہوئی چی ردہ نوم بہت زان لنے گی کچھ دی سڑی ظلم کر نو ظلم خود دی سڑی کرے دنو میں بکی سے گناہ نو دادی شیعگانو نے متاثر شیف خرک دی دادی سے ہوئی چی زمان پا دی مشارانو کے پلار نکا پوخانی پاہو کے علم دیر زیاد نو و بس کمی کسی چی وری دری داگا بے بین وری دادا وہ سب پورے وہ سن باز کئی دا عشورا پا روز باری دا شربتی تقسیم ولی شربتی تقسیمی وی پا دیورا چی دے حسین رضی اللہ عنہ تکے شے و وقت او بنی وی بلاو شوی توری جامی منگولی چی ماتم کو خانو دا طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت نر صحاب کرام دوی دا کم زینا دا طریقہ رو ویستا دا دا شیگانو نے ازدکڑا نو دیر خبری زمان دی خلکو دا چانی ازدکڑی دی اگر دا شیگانو نے ازدکڑی شیگانو تاثر گورا اشتی گورا لکوز دی نم تو گورا اکبر علی اکبر علی حلانکہ اکبر خواہ اللہ علی اللہ اکبر اٹھولنا لوی سوکتے اللہ یو اکبر علی اکبر حسین او بیا ہر نمسر حسین لگو باز دیسی چھے ہر نمسر اسے لگی حسین لگی شاہ حسین
او اقبال حسين او بلاني حسين او علاني حسين ټول اته تاثر دي. نو منګه اغه خلک یو چې نه به د حج نه زیاتې کو او نه به کمې کو چې کوم حق یې هغې ته به حق وایو. یزید رحمه الله مسلمان دی، د صحابي زوی دی، د صحابي نوسی دی، د صحابي روار دی، غلطیانې تې شوي دي، غلطیانې به هرچا نه کېږي. نو اوس یې معامله د الله سره ده، معامله د الله سره ده، او ښه فضایل هم شته. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه لښکر صفت کړی دی په یو حدیث کې، امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، چې کوم لښکر به اول پیر قسطنطینیه فتح کوي. لکه حدیث کې راځي، ولنعم الامیر امیروها ولنعم الجیش ذلك الجیش. لکه دغه به ډېر ښه لښکر وي، او په دغه امیر به ډېر اوچت، او هغه لښکر کې دی و امیر دی و یزید. نو داسې نور فضایل هم شته. نو کوم خطاګانې چې شوي د هغې معامله د چا سره ده؟ د الله سره ده. هر چې حسین رضی الله عنه دی، نو حسین رضی الله عنه خو زموږ د زړه سره دی. د هغه په دې هغه سره چې کوم ظلم شوی ده، په دې موږ خپه یو. ها خو ماتمونه پرې نه کوو، ماتمونه پرې نه کوو، بس ظلم ورسره شوی دی، الله والا شهادت درجه ورکړې ده، ظالمانو نه به الله تپوس کوي. او که داسې ماتمونه شروع کړو، نو د پلار سره هم ظلم شوی. علي رضی الله عنه د خوارجو نه شهید کړی، او بیا حسن رضی الله عنه پرون مه ووي څنګه مړ شوی، زهر ولې ورکړی شي؟ نو بیا خو به هغې هم ماتم پکار دی. او عثمان رضی الله عنه شهید کړی شوی، عمر رضی الله عنه شهید کړی شوی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وفات کېدو نو وي د یهودو هغه کوم خوراکې چې ما در کړی و زهر یې پکې چېرې اوس هم هغه تکلیف محسوسوم. علما وایي هغه لم الله د شهادت درجه ورکړې. نو بیا خو په هر ځای کې به ماتمونه کوو، او شهیدان حجت غلیږي، په شهیدانو څوک ماتمونه نه کوي. موږ په دې ظلم باندې او په دې باندې خپه یو، او د خلکو ملګري نه یو، بلکې دغو ته د الله دشمنان وایو. کوم خلک چې حسین رضی الله عنه شهید کړی، د الله دشمنان دي، او د الله خواله ورغلي دي، او انشاءالله هغه څه به ویني چې د څه حقدار دي، بلکې لیدلی دي. زما بیان واوري، د کربلا د میدان کربلا یا د واقع کربلا حقیقت د پیدا کوي. په دې کې ما انجام بیا د هغه خلکو ذکر کړی دی چې هغوی لسی چل په دنیا کې الله رسوا کړي، په دنیا کې آخرت خو لا پرېږده. کمو خلکو چې حسین رضی الله عنه شهید کړی دی او ظلم یې ورسره کړی دی، هغه خلک الله په دنیا کې رسوا کړي د آخرت نه مخکې. په هغوی سه عذابونه راکړي وو، په هغې کې ما تفصیلا ذکر کړي وو. حسن و حسین رضی الله عنهما اوچت خلک وو. لکه امام نسائی حدیث دی، امام ترمذی راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه. حسن و حسین رضی الله عنهما دا د جنتیانو سرداران دي. یو حدیث کې داسې هم راځي، امام ترمذی راوړی، اللهم انی احبهما فاحبهما واحب من يحبهما. یا الله، پیغمبر صلی الله علیه وسلم، یا الله زما د حسن او د حسین سره محبت دی، یا الله ته ورسره مینه کوه، او یا الله څوک چې دوی سره مینه کوي نو ته ورسره مینه کوه. نو دوی ډېر زیات فضایل دي. لکه اوس دې فضیلت تشریف وګوره زه، چې یا الله زه دوی سره مینه کوم ته ورسره مینه کوه، او څوک چې دوی سره مینه کوي یا الله ته ورسره مینه کوه. ځکه موږ د دوی سره مینه کوو، ځکه چې د دوی سره چې څوک مینه کوي، بس په موږ باندې دا تور لګوي وي دوی ناسبي مذهب والی دي، او د حسن او حسین سره نه لګي. دا بهتانونه دي، ځکه زه موږ په دې خفه کېږو چې کله د عوام بهتانونه واوري او تحقیق نه کوي. یو سړی اوس دا زموږ په باره کې ووایي چېرې دوی د حسن او حسین سره نه لګي، او دوی چېرې د هغوی دشمنان دي، او دی ومني راشه ته زموږ سره خو کېنه که مون خدا وایو
چې د حسن او د حسین رضی الله عنه سره په محبت کولو باندې موږ ځان الله ته نږدې کوو، دا موږ عبادت ګڼو. او حسن او حسین رضی الله عنهما موږ وایو د دوی سره چې څوک محبت کوي دا مؤمن دی، د دوی سره چې څوک بغض کوي دا منافق دی. الله سبحانه وتعالی دې سره زموږ ملاقات په جنتونو کې وکړي. د حسن رضی الله عنه خبر خو ما پرون کړی و چې تقریبا 50 هجری کې وفات شوی و او زهر ولې ورکړی شوی و. بیا دغه زهر د لاسه تقریبا 30 ورځې بیمار و، 30 ورځې بیمار و، بیا وفات شو. او هر چې حسین رضی الله عنه دی نو دی په 60 هجری کې وفات شوی، او کوم وخت کې چې شهید کړی شو نو په هغه وخت کې عمر تقریبا 50 کاله و. نو دا و د مؤلف رحمه الله قول وصبتی رسول الله، وصبتی رسول الله یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه نوسی. بیا وایي چې وابنی خدیجه، وابنی خدیجه تن. او دو زامن د چا؟ د خدیجه رضی الله عنها. خدیجه مشهوره ده بنت خویلد ابن اسد ابن عبد العزة ابن قصي. ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ده په نسب کې په دې قصي کې ملاویږي. نو ده فائده ده کې چې څوک دنه سوال وکړي چې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې په نسب کې هغه ته ټولو نه زیات نږدې څوک و؟ نو هغه خدیجه رضی الله عنها. دا د ورقه بن نوفل د تره لور وه. د خدیجې سره رضی الله عنها کومه مشهوره خبره ده چې اگر که محققین علما دې کیسه نه سره خبرې کوي، مشهوره خبره دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم 50 کاله عمر چې دې سره یې واده کړی و. دا چې کله متاثر شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امانتګیرۍ نه او په یو څو تجارتي قافلو کې ولېږو، ځکه چې خدیجه څه وه؟ تاجره وه، مشهوره تاجره وه، مالداره ښځه. نو دې ورته د واده پیغام ولېږو. نو په هغه وخت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر 50 کاله وه. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بعثت نه 10 کاله بعد وفات شوې ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول عمر د دې سره 50 کاله تیر کړی، لکه 50 کاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمر و. نو بوت ورته په څومره عمر کې ملاو شوی؟ 30 کې. څو کاله شو؟ 50 نه 30 څو شو؟ 45. او بیا د نبوت نه بعد ورسره 10 کاله تیر کړي، 50 کاله شو. 45 او 10 دا شو 50 کاله. وایي چې یو دوه زامن وابنی خدیجه او دو زامن د خدیجې رضی الله عنها. نو دا خبره یاده کوي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول بچی، ټول بچی دا د خدیجې نه دي سوای د ابراهیم نه. ابراهیم چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وینځي ماریا القبطیه د هغې نه پیدا شوی. او دغه ابراهیم د هم په وړوکوالي کې وفات شوی دی. نو ټول بچی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا نه دي؟ د خدیجې نه دي سوای د ابراهیم. بیا دا خبره خو اتفاقی ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څلور لونه دي. دا اتفاقی ده. زینب په دې ترتیب سره، زینب، رقیه، ام کلثوم او فاطمه رضی الله عنهن. بعضو دا ویلي چې ام کلثوم د فاطمې نه وړه وه، خو نه، راجح هدر چې فاطمه وړه وه د ام کلثوم نه. اختلاف په څه کې دی؟ په زامنو کې دی. چا دا ویلي دي؟ چې یو زوی د دې نه، عفوا، دوه زامنو د دې نه. چا دا ویلي چې دوه زامنو، یو قاسم او دویم عبدالله.
او چا ویلی چې نه دو نور و طیب و طاهر سو طیب و طاهر لکه یو قاسم شو یو عبدالله شو او دریم طیب او سلورم طاهر چا دیسی ویلی دی نو که دیسی منگو ویلی نو سلور زامن شو او سلور سشو لونه شو و صحیح خبر داده و تحقیقی او مشوره اگه دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خدیجه نا دو زامنو یو عبداللہ او بالقاسم القاسم دا عبداللہ چی دے دا کنیت تے طیب او دویم کنیت تے طاہر نو دا بل ما شم ندے طیب او طاہر دا طیب الطیب او الطاہر دا کنیت تا عبداللہ دے دوانا کنیتون دا عبداللہ دی او لقبون دی او دویم زوی القاسم دی بے دریم زوی ابراہیم دی چکل مکمل بچی علیہ السابو نو دریم زوی ابراہیم دی اگر دا خدیجی ننے اگر دا ماریا رضی اللہ عنہ نا پیدا شئر نو مکمل بچی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سو دی وہ او صرف دا خدیجی نا صرف دا خدیجی نا سو دی شپگ بچی ما ہوئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچی و او صرف دا خدیجی نا شپک دو زامن او سلور جنکی ویچ و ابن خدیجہ نو مؤلف مراد دا خدیجی دو زامن کم کم سو کیا دی قاسم و عبداللہ خدیسی ونوی چی و ابن رسول اللہ او زامن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ونوی زامن دا خدیجی چی دا اشکال بکرانشی چی کم زوی یادے دیکھ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو زوی خود ماریہ نم دیکن نا آگا اشکال ختم شو مطلب دے چی آگا زامن یادو ما چی آگا دا چان پیدا دی دا خدیجی دا طرف ندی نو ابراہیم بکی ذکر نکو ذکر بعض علماء دلتا یعنی لیک حیرانتیا کرے چی پتہ نہیں چی دے با سو جی چی دے صرف دا خدیجی رضی اللہ عنہ آگا دو زامن یاد کرو او ابراہیم اوسرا ابراہیم اوسرا یاد نکو او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دریوان زامن دا پوڑو کواری کمڑا شیوی تھی بعض بلکل دا مور پا غیی کمڑا شید و بعض لگ لوی شیوی دی سو عمر و تمرو شیدو بیمڑا شیوی تھی خوب بلوغ تا بگیوم نیرسے دلی یوم نیرسے لونے پاتی شیدی او دریوان زامن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پوڑو کوالی کمڑا شیوی تھی بیان عظیم رحمه اللہ و فاطیمت ذات النقائی تبحبحو او فاطیمہ اغپان کا زنانا تبحبحون سپتون دا دوی کوئی خب پراخ سپتون ای کوئی دی صحابہ کرامو دری اوچتو خلکو وفاطمہ دلتوی وفاطمہ تن تنوین پر آگلے لنمی صرف کرے او حالانکہ فاطمہ دی سنم دے لا ینصرف ولی وجدار چی دے کی دو وجی دی یو عالمیت دے او بل تعنیث نو دا دیس نہیں شوئے لکے دے چی وفاطمتن وفاطمتو وفاطمتو بوے دا ممنوع دے دے صرفنا نو بے دسنگ ویلے چی وفاطمتن یا خود غلط ویلے نو جواب دا گی دا دے چی نا نازم رحمه اللہ چی دلت دا نم صرف کرے دے او تنوینی پر آوستے دے نو دیتوی الضرورت الشعریہ دا دا شعر یو ضرورت دے دا شعر دا پارا دیسی شعر دے نور دا شعر نا بہر دیسی ویل سی دی غلط دی تو اس بہر چاہ سر خبری کہوی چی وفاطمت ذات النقا دا غلط دی خود دلت سیدے اولی سیدے دا شعر ضرورت دے نو اہل علمو چی کم لغت والا دی پا دیگی چی کم علماء دی ناغوی دا اجازت بین کرے
چې کله دې کار کول د شعر د لاسه چې شعر کې ضرورت یو ترای شي نو به اس خبر نه نور د نوم پسل کې ممنوع من الصرف دی خو دغه وجه د لاسه د صرف کړی دی وفاطمه ذات النقاء او فاطمه رضی الله عنها هغه پاکه زنانه هغه مخلصه زنانه تبحبحو تبحبحو ما معنى ذكر كده كده چه ده صحابه الكرام دي ده وچه تخلق دي ده فاطمه ده حسن وحسين ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده زامن ده خلفاء راشدين نو ده دوی ذكر دير كوي ده دوی فضائل اگه دي بيان کرده شي ده دوی خصفات دي بيان کرده شي ده دي ده پارا چه ده خلق و پزرون که دوی سر محبت پیدا شي نوز ده فاطمه تذکره کی فاطمه رضی الله عنها لور ده چه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بگیس شک نیشتی او مور خدیجه ده او صحیح خبر ده چه پا طولو لونو که ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا لونو که ده کشره ده او ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده وفات نباد شپک میشت باد ده وفات شوید پی یو رسم کال که شپک میشت باد شپک میشت مو که شپک کال مو شپک میشت مویلو که ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده وفات نه شپک میشت ورستو ده وفات شوید پی یو رسم کال که او دیر اوچت زنانه او دیر اوچت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تھی چی پاغ بیماری کی بکم بیماری کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو دے رہو گوختا فاطمہ رضی اللہ عنہ نو پا دیو گوکی وہ تسوی نو دا پا جڑاشو بیو تا پا گوکی سوی نو پا کھنداشو بیت بی بیانو تا پوسو کتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبانو چی سیدہ تیوی ناغیو تیز آقا حل نیشم ویلی زکر چاگر سو دراز خبرم و چی کرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو بی پا اگوی زور روستو ناغیو تیز بی احلوی و انہو سارنی فی المرت الاولا وی پا دیاول پیر کیمات دوی چی لا ارانی الا قد حضر اجلی ما تدیس اخکاری چی دی بیماری کی وزه وفات كيغم دنيانا بزما وإنك أول أهلي لحوقا بي وتو ما سرطولنا مخي ملاويك بدي أهلك ونعم السلف أنا لك أو زستا دا پارا سلف يما مشر يما كي تو بزما بلا رواني دا فايدة مخي ترالا يعني دا روايط بسي بخاري سي مسلم كي لو يادي ساتي اکثر اہلِ بدعوی توزنان تسلفیان ولوائی پا دیسے دلیل لے نو نعم السلفو انا لکی دا واضح دلیل نو دا پا جراش ہو لیکن جی پلا روتوی زمڑ کے گما دنیا نظم نو پا دیبانی دا پا جراش ہو بیائی ما تووی الا تردین الا تردین ان تکونی سیدت نساء المومنین استادانه ده خواه چیده ده مؤمنانو ده زنانو سردارشی مشره نو پدی بندی ده خوشحاله شوا پدی بندی ده سه شوا خوشحاله شوا درکشن حدیث که رجی چی فاطمه او مریم رضی الله عنهما چی ده دوانه ده جنتیانو زنانو مشرانی دی لك بصي بخاري كروات فاطمة سيدة نساء أهل الجنة درشان سي بخاري كي أو سي مسلم كي وحديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم فاطمة زما يو تكردا زما دزر زما دغوه تكردا فمن أغضبها أغضبني نو چاچي دا فاطمة خپکر نو پاسل كي سو خپکو زیخ پکڑا
یعنی سوک چی دا فاطمی رضی اللہ عنہ سر دشمنی کئی سر بغض کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خفا کئی او دا چاچی نا پیغمبر سر محبت یلور سر بولا محبت نہیں یہ بلا جم بھئی او چی دا پوش و چی دا یلور سر بولا محبت نکی نو پوش پلار سر بولا محبت نشتی دلتا دا مسلم یاد ساتی چی پر طولو خویندو کی غورا آگا دادا پر طولو خویندو کی اسے دا دا غورا دا فاطمہ رضی اللہ عنہ دا دی نور خویندو نسے دا غورا دا ویو روایت رازی دا زینب رضی اللہ عنہ پر بارکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویوی چی ہی افضل بناتی دا زمان پلونو کی دا طول نگور دا ویدا سنگوی چی ہی افضل بناتی یا خدا گور شو نو جواب یو دا غی دا دے چی بیام فاطمہ گور دا ویدا جا دا چی دا فاطمہ ببارکی ویری چی سیدتو نیسائی اہل جن دا سردار دا مسلمانانو دا زنانو او دا جنتیانو زنانو او چای دا جواب کرده چی دا حدیث سندن کمزوره دا حدیث سندن سده کمزوره خد چای دا جواب کرده که دا حدیث ثابتو مشی چوی پا اولی کی زینب غوراوا پا اولی کی سو غوراوا زینب و جی کل بیا زینب رضی اللہ عنہ وفات شو نو اگر فضیلت او اگر مقام اگر بچه تمیلو شو اگر فاطمی رضی اللہ عنہ تمیلو شو داغین بعد بے نظیم رحمه اللہ وی وعائشت المؤمنین وخالونا معاویہ اکرم به ثم امنحو وزی چاہ تذکرے شروع کرنا دا عائشة رضی اللہ عنہ وعائشة ام المؤمنین وخالنا معاویت اکرم به ثم امنحو او عائشة چی داد مؤمنان امور دا وخالنا او ماما زمنگا معاویہ اکرم به سیزت من سڑیو ثم امنحو نو تاسو دیسی کار کوئی ہوئی چیر دوی سی پتونہ کوئی دوی دو پارا دعا گانے ہوئی دوی خط اسکیرہ کوئی دوی صحابہ کرام یعنی دوی تدا عطیہ ورکوئی دا قبل تربنا نو اس خبر شروع شد عائشہ رضی اللہ عنہ عائشہ ویچی وعائشة ام المؤمنین عائشہ دا مؤمنان امور ام المؤمنین و تولی وجدارے چی اللہ پا سورة الاحزاب کیوئی سوئی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امہاتهم او دا پیغمبر بی بیانی دا دا مؤمنانو میان دیدی دا پیغمبر بی بیانی دا مؤمنانو سدی میان دیدی عائشہ رضی اللہ عنہ دا لور دا چاہ دا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او دا دی مور ام رومان دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سلوہ دکڑو مخی بلخاون توا دوا اغبی مرشیو حارث الازدی اگر سردہ پہ نکاہ کیوں بھی اگر مرشو بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وادکڑ نو دو بچی تی پیدا شد ابو بکر صدیق دا پارا یو عائشہ او دویم عبد الرحمن نو دلتا دا پتہ ہو لگی دا چی اسما رضی اللہ عنہ دا عائشی خپل خور نو دا خپل خور معنی دا چی پا مور و پلار کی ندی شرک سر پا پلار کی شرک تی عائشہ او عبد الرحمن دا خپل رور تی خرور و خور تی پا مور پلار کی دوانا شریک تی عائشہ او عبد الرحمن او محمد او اسما دوی بیا پا مور پلار کی شریک تی
او عائشه رضی الله عنها چې ده دغه خپل رور عبد الرحمن نه مخکې دی هجرت هم کړی دی او اسلام هم قبول کړی دی. هر چې عبد الرحمن دی نو هغه عبد الرحمن بن ابي بکر رضی الله عنهما د صلح حدیبیه په موقع باندې اسلام قبول کړی یا د هغې نه بعد. او د عائشه رضی الله عنها د هجرت نه اته کاله مخکې تقریبا پیدا شوې ده. نو که موږ داسې وایو چې د بعثت نه بعد ووایو نو څومره حساب به کوو؟ بیا د هجرت نه تقریبا اته کاله مخکې پیدا شو. نو که اوس موږ حساب کوو چې نبوت په سویم کال پیدا شوې ده نو څه به وایو؟ بعثت پاتم ولې په مکه کې شپاړس کاله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیر کړي؟ چې دې اسان حساب ته تاسو دومره سوچونه وکړو نو پوه شئ چې په داسې سړي باندې به سړی وي چې سلامون سلام دی په دې سړي، ځکه چې ذهن او دماغ د سړي کمزوري شي. وایي چې دا ما وایي چې اته کاله مخکې پیدا شوي ده، د هجرت نه اته کاله مخکې. که په مکه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره عمر تیر کړی؟ نبوت هغه دیارلس کاله ده. اتر دیار لسونه درکا پینزه پاتیو نو جنو بود پا پینزه مکال پیدا شوی رکا ننو بود پا پینزه مکال پیدا شوی را. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل وفات کی دو دنیا نلار نو دی عمر اتلس کالو دی عمر اتلس کالو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفاتنا تقریبا ورست سلویخ کالا دا جوان دیو دا پا اتا پنزوستم هجری کی یا نها پنزوستم هجری کی وفات شوید. او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بی بیانو کی دا نور باقی سمر بی بیانی چی دا طولی سوی کون دیو یا تلاقی شوی او یا خواندانی سو ملو سوای دا چانا عائشة رضي الله عنها. دغه پیغلې جنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم واده کړی دی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټولو بیبیانو کې په دې باندې ډېر مین و، ځکه یو حدیث کې راځي زنانو کې عائشه او په سړو کې څوک؟ په سړو کې به د عائشې پلار رضی الله عنهما. او د دې فضایل او مناقب که موږ شروع کړو کنه نو خبره دومره اوږده ده چې تپوس یې مه کوئ. ښه اوږده خبره ده. خو بعض اهل علم وایي، فتح الباری کې ابن حجر دا خبره ذکر کړې ده، وایي دا عبادت چې څومره دي دا په څلورو عیسو کې تقسیم کې، نو څلورمه عیسه د عائشې رضی الله عنها نه نقل ده. بس وچته عالم خزو سلورم یسد عباداتو د عائشین نقل ده. او زکه کله چې صحابه کرام ته سم صلی الله علیه چې کله صحابه کرام ته سم صلی الله علیه نو چاته به رجوع کوله عائشه رضی الله عنها، تابعین ته سم صلی الله علیه عائشه ته به رجوع کوله په توګه سره به علم دي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے نه بچی نه دی پیدا شی. او دی یو پیری را دو کڑا بس امام بخاری پا الادب المفرد کی دارا اوڑے دا روایت دی یو پیری را دو کڑا چی زن لکونیت کی دی. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا امرو کوئی دی خپل خورئی پا نم دی زن لکونیت کی دا. خورئی سوکتا عبداللہ بن الزبیر دا اسماء رضی اللہ عنہ زوی نو بیا د دې کنیت شو ام عبدالله د عائشه رضی الله عنها کنیت ام عبدالله. دین دا مسلم واضح شوه چې کنیت هغه سړی هم یښودی شي چې بچی نه وي. کنیت هغه سړی یښودی شي چې بچی نه وي. او په دې باندې چې څوک رد کوي دا به جاهلي
او د دې مسلې نه به نه خبر ځکه وپې رد کوي. ام عبدالله خو عبدالله اشتي نه، عبدالله څوک دی؟ دا خو خوری دی د زبیر رضی الله عنه زوی او د اسما رضی الله عنها زوی عبدالله، او دیم صحابي دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې سره نکاح کړې وه کله چې دا د شپږو کالو وه، او میلاو شوی و سره و چې کله دا د نهو کالو وه. دا خلاصه ده، اګر که په دې کې ګوره د علما اوږدې اوږدې خبرې دي، خو حاصل دغه ټولو خبرو دا دی چې نکاح و سره په کوم کال کې کړې وه، چې دې شپږ کاله عمر و، او میلاو شوی و سره بیا الو چې دا د نهو کالو وه. ورسیدی په دې مسله باندې کنه. خدیجه رضی الله عنها د هجرت نه درې کاله مخکې وفات شوې ده، د هجرت نه درې کاله مخکې وفات شوې ده. او موږ دا وایو چې عائشه رضی الله عنها د هجرت نه څو کاله مخکې پیدا شوې ده؟ اته کاله، او یو په هغه کال سره حساب کړي کوم کې پیدا شوې، نهه کاله شو. او خدیجه درې کاله مخکې وفات شوې ده، نو د نهو نه چې درې در کې څو پاتې شي؟ شپږ. نو خدیجه رضی الله عنها څنګه چې وفات شوه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشې سره نکاح وکړو، نو دا شپږو کالو وه. بیا درې کاله بعد ورسره میلاو شو چې کله د نهو کالو وه. خو دلته یو اشکال زړه ته راځي. مشهوره خو دا ده چې اولنۍ زنانه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره واده کړی دی د خدیجې نه بعد، هغه وه سودة رضی الله عنها. نو دلته څنګه دا ذکر شو چې عائشه رضی الله عنها؟ بعض علماو دا ویلي کنه عائشه، او بعض وینه سودة، او دا مشهور دی سودة ده. نو جواب به څه کو د دې؟ نو جواب یې داسې دی، بعضو اهل علمو دواړه قولین را جمع کړي دي، هغه داسې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشې سره نکاح کړی و، ورسره میلاو شوی نه دی. نو چا چې ویلي چې د عائشې سره واده کړی و، نو هغه دغې ته ګوري چې نکاح یې کړی وه. او هر چې سودة ده رضی الله عنها، د هغې سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم نکاح هم کړی و، د هغې سره میلاو شوی و، د عائشې نه مخکې. نو چا چې دا ویلي چې د خدیجې نه بعد د سودة سره واده کړی، نو په دې اعتبار یې ویلي ځکه چې هلته ورسره پیغمبر صلی الله علیه وسلم میلاو شوی. بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته هجرت وکړو، نو هلته بیا د عائشې سره میلاو شو. چې بیا عمر څومره و؟ بیا د عائشې رضی الله عنها عمر هغه بیا نهه کاله و. ما تاسو ته ووایو چې د عائشې رضی الله عنها فضایل ډېر زیات دي، او که موږ شروع کړو نو نه ختمېدونکی داستان دی، اوږدې خبرې دي. هغه په لس منټه او شل منټه او څلوېښت منټه او ګنټه کې نه کېږي. د دې لپاره به یو څو درسونه پکار دي، داسې اوچته زنانه وه. نو دا مسله به سبا ته پرېږدو. په دې آخرني بیت کې ناظم رحمه الله د عائشې تذکره وکړه، و عائشة ام المؤمنین و خالنا معاوية اکرم به ثم امنحه. نو د عائشه رضی الله عنها په باره کې دا بعضې ابتدایي خبرې چې تاسو یادي، سبا به انشاءالله نور فضایل بیانو، او بیا به د معاویه رضی الله عنه په باره کې خبره کوو، او بیا مخکې چې ناظم سویلي دي د هغې وضاحت به کوو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.